دعوه د دین ترغیب دی انفاق او جهاد په سبیل الله ته تراشي مال ملګوي ځان ملګوي ترڅو چې الله پر مکه باندې الله قانون حاکم شي او د الله پر مکه باندې خلق د الله قانون کو مني د الله پر مکه باندې خلق قران مني د جنگ مقصد باندې دای د پیسو د لګول مقصد باندې دای سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض پاکی بیانې الله لرا هغه څو چې پات مانو کې دی او څو چې پات مکه کې دی او دا الله زبردست زورا ور دی حکیم د حکمت خاوند دی هو الذی اخرج الذین کفروا خبره ده چې بنو نذیر دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته راغی دوی دا سره معاهده وکړه چې موږ به یو بل په خلاف باندې نه جنګیږو او دا رنګه یو به د بل د دشمن تعاون هم سره نه کوو په دې باندې معاهده وشوه هغې نه بعد دې خلکو خلاف ورزیان شروع کړې د دوی مشر کعب بن اشرف هغه متعلق و رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا غږ درته بده خبر شو صحابه کې یو څنګه وینا صحابه ته ویل من لکعب ته دې کعب علاج وسرو کوتي محمد ابن مسلمه رضی الله عنه پوښتنه شو یا رسول الله زده حکم خو ما ته لږ ته اجازه راکړه مطلب یې راو کله غا خو دې خبره کومه نو چې بیا دې ونی چې زه دې ګناګار شم هغه نبی اسلام ته ځل شي اچ لاړو چې کله دروازه ورته وویل اواز یې ورته وکړ ځان یې اخذه ناسته وه اخذې یې ورته وویل چې د دې اواز نه خو ماله دکې ته مرګ بوی راغی د دې رحمت ما نه یېره پیدا شوه هغه ته ورته زه وځم نو چې را ووته ګوري محمد بن مسلمه رضی الله عنه دی هغه دا خو زما زوړ دوست دی دی ورسره کېناسته او هغه تازه بیبینه را پاڅېدلی دی که نه سر یې غونډ کړی دی او دا سپی هم لګولي دي او دا اتر متر یې هم لګولي دي ښه یې ځان سنبال کړی دی چې کېناستل ده ته خبر را واخېستله چېره دا هره ورځې چاندې ماندې دا خو دې دا به ګرانه شي که نه هغه ورته شروع شي چې ما خو تاسو ته ویلي وو چې اخر به تنګېږئ زما هم نه منله بیا ورته وایي یاره د ناشنا خوشبوی ده نه ده روانه ده نو هغه ورته یو که نه تا ته بده نه شته چې زما کور والا په خوشبوی جوړولو کښې مهارت لري لرې خاص ته خو د اختر لږ رانږدې که سر چې ورته رانږدې که د الله فکر شي ومنډل شي یخ چې ورې مضبوط ونیوله خراب یې ورله ورکړه یخ پخې کېنه مسله ختمه شوه ختمه کړله هغې نه بعد دا ظالمان پولېږي د مکې والا پسې لاړ او مکی والا ورته دغه وکړه چې هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې را اوچتول چې هغوی را شي او رسول الله صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله شهید نو وعده ماته شوله که نه چې ماته شوله نو الله رب العزت ورته ورکړه نو دوی اوله کښې ورته خبره وکړه چې دا ځای خوشې کوي پرېږده وایي هغوی تقریبا دې ته تیار وو چې خیبر پرېږدي مدینه پرېږدي وځي خو دلته منافقان ورته وویل چې موږ دوه زره ځوانان لرو دوه زره پان کښې وګورو داسې پرې نه دی موږ سره ولاړ یو دا فقط تېزي ول ورکوي والو ته جوړوي نور څه مسله نشته دی هغه چې کله عین موقع راغلله دوی په کلیګانو کښې بند شو ایسار شو او یویشت ورځې یا شپږ ورځې د دوی محاصره وه هغې نه بعد هغوی دې ته تیار شو چې بس موږه وځو نبی علیه السلام ورته وینا وکړه چې ښه داسې وکوئ په اوښه باندې چې څومره سامان وړلی شئ د دې اجازت درته او نور به هېڅ شی ګوتې نه ورلئ نو هغوی په خپله را کوش شو او کورونه یې وران کړ او دا چا ځان سره لرګي وړ او چا سره نور سامان ځان سره یې وړ الله هغې حالات واقع ته اشاره کوي فرمایي هو الذی الله هغه ذات دی اخرج الذین کفروا چې وی ویستله هغه کسان چې کفر یې کړی وو من اهل کتاب د کتاب والاونه چې بنو نذیر وو من دیارهم د خپلو کورونه لاول الحشر د لاول الحشر معنا دا دوه معنی دي یا خدا دا چې د یهودو ټول حشرونه څو دي څلور اول حشر د مدینې نه خیبر ته تلل
په زمانه رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وشو. دیم حشر د خیبر نشان تتل دا په زمانه د عمر رضی الله عنه کې وشو. دریم حشر د دوی د قیامت لږ غونتې وړاندې ور به راشي، یا حقیقتا او یا مراد چې فتنې دي چې په شان ته د ور وي. نو دویم حشر به د دوی بیا څه دریم حشر بیا هغه وخت وشي، او څلورم حشر د په ورځ د قیامت باندې، او یا مراد دي اول او دویم او دریم. نه نه، د دې حشر معنا دا ده په اول قیام سره چې څنګه دوی پورته شو هغې میدان پرېښودو. نو ویل که د اول او دویم خبره نشته، د اول حشر معنا په اول قیام کې لکه پوسته باندې ورپاڅېږي که نه، یو دې ورپاڅېږي بیا کېني، بیا ورپاڅېږي بیا کېني. او اول حشر معنا د څنګه څنګه اول ورپاڅېده پوسته خالي شو ده. نو د دې معنا بیا دا ده، لأول الحشر فأول حشر سرا فأول قيام سرا ما ظننتم خيال نكاو تاسو أن يخرجوا شذي بوزي وظنوا أنهم أو أغوين دا يقين كاو بيشك دوي شذي مانعتهم بچ كون جيني دوي لرخصونهم قلاغان يزوي رزا خيره تمزدك قلاغان جنبهم سم سلطن وباسي من الله إذا عذاب الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا نراغ دوي تالله تخفل شان مناسب داغه خوانه چې دی ګمانم نکاو وقذف فی قلوبهم الرعب او بیا چې ولداغه پر نو کیرا یخربون بیوتهم وران اول خپل کورونه بیا دې په خپل لاسونه باندې وایې دې مؤمنین خپل لاس مؤمنانو باندې واعتبروا عبرت واخلی یې د خاوندانو سترګو معنا دا ده ندین تاسو عبرت واخلی چې څوک هم د الله مخالفت کوي دغه حال دی. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء کچر مخک الله دې په سلام نه لکه چې دا بشړل کیږي. الله فرمای بابا د اساس پلاس ختم کړو او ما دا مخک نه په سلام کوي دا به کیږي شړل کیږي. او کچر ته نه مقرر کړ الله په دې باندې جلا وتنی معنی شړل لعذبهم فی الدنيا الله با عذاب کړو دې په دنیا کې او دې لپاره د آخرت کا عذاب دو ذالک جهنم شاق الله ورسوله دا په دې وجه دې شک کوي چې مخالفت کوي د الله رسول. ومن يشاق الله شاك مخالفته كذا الله فإن الله شديد العقاب يقن الله تحذاب ولا ده ما قطعت من لينة آغا جتاس فريق ري من لينة سوني أو تركتموها يا فرينة ويقيل لنا قائمة ولا ده على وصول يا فقبل بمندان باني فبإذن الله داد الله بإذن ما وليخلي الفاسقين أو لديد فارش الله رسواكي أو وشر مي بدكار خلق وما فعل الله على رسوله او هغه مالونه چې واپس کړي دي الله ګوري فا ویلې کېږي زوړ مکان ته واپس کېدل، زوړ مکان ته واپس کېدل د دې وجه نه د ماسپخین سوري څه ته وایي فی الزوال. یو د زوال سوري هغې نه چې خبره ور واوړي بیا نو څه شروع شي؟ زوال شروع شي. فی وایي زور مکان ته واپس کېدل. قرآن د ټکونه صاف دا معلومه ده صاف چې اصل مالک او اختیارمند د ټول ځمکې څوک دي؟ مؤمنان دي. کافران که ورباندې ژوند کوي او کومه علاقې قبضه کړي دا څه دی؟ رسب دی. رسب حق یې نه لري، بنیادي حق لري د چا دی؟ د مؤمنانو. دا د لفظ د پیا نه معلومه شوله او تمام تفاصیل دا لیکلي چې لفظ د پی کې اشاره ده دې ته چې اصل حقدار د دې ځمکې څوک دي؟ مؤمنان. دا ډېره خبره چې کافرانو قبضه کړې ده، خو دا قبضه څه کول غواړي؟ وچتول. خبره دې کړه ما فعل الله، او بل الله اشاره کې دې ته چې د دغې مال اصل حقدار څوک دي؟ الله او د الله رسول. ځکه مال دې مال تاسو سورة الانفال کې ویلي دا حق د چا دی؟ د نبي دی. اوس هغه خوښه ده چې څنګه مصرف کوي، او د دې حق ځکه د هغې دی ستاسو ځکه نه دی چې نه پرې تاسې اوښان ځغلولي دي، نه م پرې آسونه ځغلولي دي، نه م په چا ګزار کړی دی. نو مال یې پی دی، د مال یې پی حق د هغه دی. هغه مالونه چې واپس کړي د الله په خپل پیغمبر باندې منهم د دوی نه فما وجدتم علیه من خیر، نو نه دي ځغلولي تاسو په هغې باندې آسونه ولاړې کابل نه اوښان، ولکن الله یسلط رسله، لیکن الله زورور کوي خپل پیغمبران په هغه چا چې وغواړي. الله پارشي باندې قدرت لرونکي ما په الله ولا رسولې هغه مالونه چې راګرځولي د الله په خپل پیغمبر باندې من اهل القرا د دې کلو علاونه فلله وللرسول دا د چا دي؟
دا الله دا الله رسول دی ولی ذل قربا دا پاره رشتہ دار او پیغمبر او یتیمانان دا پاره مسکینان دا پاره او سبیل او مساکین دا پاره فریق دا مجاہد حق نشته دی مجاہد حق نشته دا دی خلق حق کیا لا یکون دولتا ذذید پاره چی نشی دا مال دا علت و ذذید پاره چی دا الله دا الله رسول ولی ذذید پاره چی دا عدل بدل نشی لین دین نشی فما بین دما اللہ روکی چی آگئی پلاسنی کی آگئی چانک شیع اخری شاتے ورکی ذذید پاره چی آگئی پر معاملات ونشی او اصل کی ذذید مقصد رد و پداغا جاہلیت پر قانون بنے جاہلیت کی قانون دشو چی کل بدل نشی جنگل کی دا جنگ بغیر مال را دے ناغا باغی صدور حصہ کاؤ ایوہ حصہ خالص داغا مشرکین دا مشر وا او آغا مشر کا بولے کی دا مربا مانا صدور مددد یا دے ربیع القوم صدی او فدی مال کی دا صدر صدور ناغا با آغا اختر حق گانا او قدیرون کم داغی اختیار وشی سن ناغا مصرف قول وان آغا سی بے اختر کاؤ دا و اللہ دا جاہلیت دا دور رب رکو چی جاہلان خودے فکری مالداری اخلی مشرانی اخلی او آغیت اخفل یونو چلی لیکن اسلام کے دانشتہ اسلام کے دا حق دچارے دا اللہ دا اللہ دا رسول لے او در اشتدار دا رسول لے او دیکی مالان دا مسکنان دا مساتر ہو کیا لا یکون دولتا دین پارا چنشی دا معاملہ لین لین عدل بدل فبا بیر نما اللہ رسول منکم تاثنا وما اتاکم الرسول فخذوه آغا چیز که در کلی تاس تا پیغمبر پا خوزو اگا واق لی و ما نحا کمان ہو او در کم نچی تاس منع کی نیدر کئی پانتا ہو اگین اعزاب خاطئی تفسیری مدارک لی کلی دی که دا مسئلہ لکو مالی پیک کی سجی پیغمبر چالا پا خواق ورک آغا دی تقبول کی او چی پیغمبری نور کئی نزور دی کنلی دی چی مال راکا بلکی راگین بی منع چی و اتقو اللہ لا نوی بی یقنن لا سخ عذاب والا دی للفقراء المهاجرين دا مالنا لبار الفقران مهاجر دي الذين أسفان أخرجوا من ديارهم شوي سلشوي لقبل كورونا وأموالهم لقبل مالنا يبتغون فضلا من الله غواري فضل دا الله ورزوانا رضا منتع وينصرون الله ورسولا أما دركي دا الله دا الله الرسول أولئك هم الصادقون دا غد رشتني في إيمان كي والذين تبعوا الدار أو بل دا مالنا دا کسان لپاره تبوا و دارا چه آغا عباد شوی دی کورون دا کورون که تبوا و دارا عباد شوی دی پو کورون که ولی ایمان و حاصل کر ایمان من قبلهم مخیر راتو دا مهاجرین ندویتا و یحبون من حاجر الیهم من قید آغا چه حسرا چه هجرت کر دویتا چه مراتن انفار دی غریبانان و لا ایدون فی صدورهم او نمیمی پا خودشنو کی حاجتن خبگان مما دا غینا اوتو چورکل شویدی کلکتا ورکل کدیر ورکل خودی منعقی خپل کی گینا ویو سرون آلان کو سیم او ترجیح کی نور لپا خپل زان ولو کان بهم خساسا اگر کپدی باندی تحصل مگدی حدیث کرا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملما را دی اچرا دی مسجد نبوی تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور صلی اللہ علیہ نا حدی طول باندې اوږه یی چا په کوڅه کې سلام انا هغه ول د دې ململه څنګه نصوب یو صحابي لار کو کې تاسو څخه خزینه خزي ورته ول چې موږ سره کو کې څه نشتا سړې نوړې پرتی دې لګې لګې او هغه دې له ساتل چې ما خان ته د ماشومان وده کما زه د ماشوم کې وګورم د کیږي نه خوب نه ورته نه ورته وای د شوکا چه دا ماشمان پا چه طریقه با نوده که زنگو کی واشه و للو للوی که بغی کی وارا ورا وارا وده بشی او دا چه چیسه دی دا بچ که رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پاغ با نوده بی بی ما بچه وکلو خوبیا دا آغه وقت دا خلق دا قانونو چه دا کور خاون بروتای نخوالی لبیدن ملمم نخوالی نو خدا تا ویناو که چه کل روطه ملما مختکی دی نو داستی باو که چه دا دیوه با دا اصلاح پا شکل او وجده نو بیا با تم تلاس بونی سی زرم تلاس بونی سما دیواز دا ملما باو که دکا دونه خدا نو چه دیو ورکار کروش بیدی ما را چه او که دا مخصن مسلوه او دا سار دا منزن اولان دی
الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم واحد اولی دا سار چې دا صحابی جماعت تلالو رسول الله صلی الله علیه وسلم مرتوی تا او خدای چې بیگا کوم کار کړی دی الله دا غینه انتهای راضی شوی دی انتهای خوشاله شوی او بدايه نو تویل و یوسرونا علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه او زمون حالت دا غل آج دا ویری یو بکول کې با دغه سلاغه والی بل بل بیگا تاسو کې نو کې ما ته سر قسم مو کې قسم چې ما دیګر ما خان زمون په وګړه دا څه وګنه څومره زیاته ده څه شو کړم په کار دا را ډېر انصاف نه کار راخلي څه سرمایدار تا گزاره کیږي ماشين یې اخر څه وي نه بل ته تکلیف مر سره کړم دومره سم خپل کور ته وګرځا چې تا کار مو شي ولګا ته مته چې هم کار وشي نو پدې هجرت کی پدې جهاد کی پدې قربانی کی چې په من کې ایمان دانه شي او قربانی رانه شي نو بیا به کله مونږ کار وکړو نن زمان کو مسلمان له دردونه کی نو کله وړه درد هر روزه ده او په کار دار چې اخلاص په کار راغلو بل له په ځان باندې ترجیح ورکو خیر دې په ما دې تکلیف وي خو چې دا راحت کی دا د صحابه د دې وجهنه خو صحابه د یو بل سره دغسې مینه وکړه او موږ د یو بل سره په سب کې نشو ورېدلی وجه دا ده کنه چې هر سړی په ځان پرزوره بل باندې پیرزو نشته دی ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه ومن یوق شح نفسه هغه څوک چې وساتلی شو د حرص په نفس خپل نفس اولئک هم المفلحون نو دغه کسان هم دی کامیاب والذین جاؤوا من بعدهم او حقدار د دغه مال مخکې ویل الفقراء بل والذین جاؤوا من بعدهم هغه کسان چې راځي ورسره دوی نه یقولون وای ربنا اے رب ہم بخناو کہ منتا والاخوان الذين سبقونا بالایمان او رونو زمن قاغتا چی مخشی وی دی زمن په ایمان کې ولا تجل فی قلوبنا غلا او ما چوا مگر زواز هم قلوبن کې غلا خفغان او دارنګی کنا دا کا سار ایمان والا دی ربنا اے رب زمنگا انك رؤوف الرحیم یقینا تی من او کون کې مهربان الم تر الی الذین نافقوا دا هغه چې منافقان ورته ویل چې ګورئ ونوځئ من 2000 ځوانان ساتلي دي 2000 ځوانان هغه چې دا وایي چې 2000 دی هم پرې شهر یې کړ به په مچا زور نه رسېږي نو پاتې کړ چې پاتې کړ چې مقرا لګې هم څنګه ونه لګا دی ویل هغه دغه چرته نو خبره ده هغه یو چې کوی ته ولې دا نور لاړ کوی ته سره کېناست وې زمون خوروري هر دغه چې تاج الله روته خوشاله کې مونږ الله به خوشاله کې بیا هغه شی به تاسو خوشاله زره تاسو خوشاله دا په دې باندې به درمن نه الم تر الی الذین نافقوا څنګه ګورې هغه قام تا چې منافقان دي یقولون وای الاخوان خلرون تا او نه څوک دي الذین کفروا هغه کسان چې کافران دي من اهل کتاب کتاب والاونه چې بنو نذیر دي لئن اخرجتم کتاکو وی پرې شولې لنا خرجنا معكم نمغم نتروزو ولا نتي فيكم احدا ابدا او خبر منا نمنو بارك تاسو کی احدا نه هیچا ابدا کلم و ان قتلتم او کجن سر کې غلې شو لننصرنکم من بس تاسو مدد کو والله یشهد الله غیا بیان کې الله گواہی ور کہ انهم لکاذبون چې دای کې نن دروژن دي لئن خرجوا کدی وی پرې شو لا یخرجون معهم نو دي دا وېترا ولئن قتلوا او كجنگ سره وکړې شو لا ينصرونهم مدد نه کیدا غوي ولئن نصروهم او کفرل کا مدد نه کیدا غوي ليولن الادبار نه بیا به خامہ خارا واړې شا ثم لا ينصرون نه بده تیمدار نه شکیدل لا انتم اشد رابطان خامہ تاسو صخر ولا يسي في صدورهم فسنون ذيك من الله اذا لنا ثم تاسو نه ویریږي د الله نه ویریږي او دا اوس زمانی خلک هم وګوره مجاهد نه چې څومره یېره کېږي دومره یېره د الله نه نه کېږي دا یو واجبه کار دی الله رب العزت یو مجاهد دی ورو بر کړی دی یو
اثر کې چې ولې دا وی د دې په مقابل کې هرونه چې وځي مجاهد په خبر چې څنګه کې مجاهد ټول اورز به په ناکو په سوچ کې وي هغه لپاره دا به کوم لکی او څنګه به غیر کو او کله به روان هم نه کوي په دې مصیبت باندې اخته الله فرمایي لانتم اشد رحمتا خامخا او تاسو په دې پوه شئ چې د چانه د چا یره نه کېدله د کافر ته نه یره نه کېدله ته په دې پوه شئ چې زه په ایمان کې څه کمی دی کنه قرآن د مؤمن صفت دا خوړلی دی چې کافر په جنه صحیح په یره کې چې چا نه یېرېده او غم دی که نه خلکو چې کوم صفت دی الله مؤمن ته ورکړی دی په هغه صفاتو څوک فخر نه کوي هغه خلکو ته بد ښکاري او قرآن فرمایي د مؤمن صفت به دا وي چې کافر به ته نه یېرېږي هغه به چې همېشه په روب کې وي چې یو که دا نه دا بنده پاڅېږي یا به څه کومه لانتم اشد رهبتا خامخا تاسو سخت روب والی یاستئ فی صدورهم په سینو د دې کافرو کې من الله الا الله نه او دا ولې ذلک انهم قوم لا يفقهون دا په دې وجه چې دا یو قوم نه پوهېږي دا نه وېرېږي او د الله قوت ورته معلوم نه دی بره هېره نه کېږي نو لا یقاتلونکم جنگ نشي کولی تاسو سره جمیعا په یو ځای الا فی قرى محصنه مگر په هغه کلو کې او دارنگی قلعگانو بندو کی او من ورائی جدور یا اخوال دیوالونا دیوال نشاط ناسی او اوانی لگولی بس او کم خامخ جا رو را بے دیائی چند دی اسمان لگزارو نکی میدان تے مخیطا کپتے بے لگی سمز ہو جب کی یہ راستا عجبہ کتاب دی باسو هم بینہم شدیدو جنگ مناچکانو پا خفل من کدیر سخ دے تحتبو هم جمعیان غمان مکه ته پاغي باندې یو خلکو ته وای چې یو خلک دی بس او قلوبهم شتا زړي بیل دي دا چې دا څلوي ته من كون نه راځم کلی بل نه کدا په یو غړ باندې دي داری ونه ته پوه شوکا هر یو جدا نه ته جدا دی زړی دي پس مجبوریت دي تر اوسه دي کنه ذالک دی انهم قوم لا يعقلون دا په دې وجه چې دا یو قوم دی لا یعقلون نه پوهېږي عقل نه لري کمثل الذین من قبلهم حال د دوی په شان د حال د هغې چا دی چې د دوی نه مخکې وو قریبا په نږدې زمانه کې چې هغه څه وو بدر والا وو هغه بدر ته چې راوتي وو د مکې مشرکان شیطان راغی هغه ورته وی زه زه ستاسو ملګری یم الله فرمایي د دې کافر دقسې حال دی شیطان پشانتا منافقانو ډاډ ورکړ او چې بیا کله شیطان جبریل امین ویل روان شو او انی ارا مال ترون انی اخاف الله رب العالمین دې منافقانو بنو نذیر ته ډاډ ورکړ چې جنگ وخراوې به دا یو بغیر څه پاله ونه لګي چې ما خپل ورته وعده کړی و حال دې پشان د حالات کسان دې چې مخکې ونه دینا په دې زمانہ کې ذاق هو بالا امره وی ساک انجام خپل کار ولهم عذاب اليم او دغه په عذاب درناک کما کلی شیطان وشانت د شیطان اذ قال الانسان كفر هغه وخت انسان ته وی کافر شه فلم ما کفر کړه چې هغه کافر شو قال به دې ورته اني بری مؤمن کا زه به زاره مثال اني اخاف الله رب العالمين دا تبعیر د په دې باندې مسلمان جوړې دي چې ها زه یې نه یم درو د مخلوقات نه فکان عاقبتهما نشو اخری انجام د دوارو انهما فی النار خالدین چې دا دوارو خور کی وی همیشه وی پاره کی وذالک جزاء الظالمین او دغه د سزا د ظالمانو یا ایه الذین آمنوا اتقوا الله ای ایمان والو د الله نو ویلې دی ول تنظر نفس ما قدمت لغد او ودی ګوري هر یو نفس هغه عمل تا چې لګل دی دی لغد د سبا د پاره ګوري د قیامت ورځ ته تلو غد ویو وخت کې نشته د څه نه کار سبا نه ورځ من دې امیدونو دومره امیدونه شیطان را پکې اچول دي نفس را پکې اچول دي ځکه کله به یي او الله وایي خبره لنډه ده دویمه خبره راته کوي ولتنظر نفسن هر نفس دې اعمالو ته وګوري چې دا اعمال ما کړي دي دا به قیمت کې زما په ګټه باندې تمام شي که نه که نه بدعت دي او رسومات دي باید هر سړی خپل عمل ته وګوري چې زما دا عمل د قرآن او سنت سره برابر دی کوم دی که د قرآن او سنت سره برابر وي خو ته خوشحاله نه شي دی په قیامت کې په در باندې دوا کېږي او که چېرته داسې وه چې قرآن او سنت نه خلاف وو نو دی په در باندې دوا کېږي نه بلکې دا به نور بله مصیبت جوړېږي دې وایي خپل عمل باندې نظر واچوئ چې دا عمل ما کړی دی یا یې کومه
آیا دا قرآن سره حدیث برابر دی کنه او دې چې مزر دی دا مولا دیغه مولا دیغه مولا دی مولا خپل کار کې قام سره الله سره قام سره قرآن او حدیث سره قام سره یو مولا څنګه دی والله که زړه خلاص کم یاد بل مولا خلاص دا خدا څه سوچو کا قرآن او حدیث وګوره مطالعه کا نن سبا په هر ژبه کې د قرآن وضاحت هم راغلی دی او د حدیث وضاحت هم راغلی دی فارسی کې شته پښتو کې شته عربی کې شته اردو کې شته انګریزی کې شته ما یو بلجیمی چې هغه عیسوي و او زما سره تشکیل شوی و ما تپوس ته وکړو ما ته څنګه مسلمان شوی ما ته ویل زما د مسلمانه یې ما شمان د هېڅ څوک نه اخلي ما له اخر وایي خبره داسې وه چې ما کله شپاړسم پاس کړ هغې نه بعد زه ولګېدم ما انجیل مطالعه کړ چې دا زمونږ کتاب و خو دې انجیل الله باندې زما قسم دی هغه وایي چې زما په دې کې دومره تاثیرونه په دومره هغې نه بعد مې تورات پیدا کړ تورات مې ټول مطالعه کړ زما په دې کې هېڅ قسم اثر پیدا نه شو هغې نه وروسته ما ته په انګریزۍ کې قرآن میلاو شو هر قرآن چې ما مطالعه کړ هغې زما په زړه کې لارې پیدا کړې خو چل نه راتله چې اوس دا څنګه عملي کړم مصطفی په نامه باندې زما یو کلاس پیلو و چې د پلار نیکۍ مسلمانانو خو مونځ هم نه کوه ظلم چل چل نه وه نور ته هم نه خبر وایي ما ورته ویل چې لکه زما په دې اړه کې یو شوق پیدا شوی دی داسې وکړه چې ما ته څوک وخوایم ما ته یو څوک وخایه چې ما ته کلمه ووایي بیا هغه راته وویله زه یو جومات ته بوتلم یو ملا له هغه ما ته کلمه وویله پاتې شو نور اعمال چې وو بیا یو تبلیغي جومات راغی هغې سره شومه نو هغې راته مونځ او اودس وکړو هغې سره مې بیا څلوېښت ورځې تېرې کړې بیا د هغې سره ترکیې ته لاړم ترکیې نه وزه دی پاکستان ته لاړم خبره دا ده ونو چې قرآن یو عجیبه کتاب دی دا که سړی صحیح مطالعه کړي او په دې ټولو ژبو کې شته پښتو کې شته اردو کې شته انګریزی کې شته داسې ژبه په دنیا کې نه وي چې په هغې باندې قرآن ترجمه نه شوي لږ ځان په عذاب کوي څلېر ګنتې هم ټولې دنیا ته ورکړی دي دا دوه ګنتې په کې قرآن ته ورکوي که نه چې وګورئ خپله به که لاره معلومه شي نه به ما ته ضرورت پیدا کېږي نه به بل ته او چې مولیانو ته هم کې سودان کې یو صحیح ایمان راوړ ایمان نو سودان کې شوافی هم وو حنبلیان هم وو مالکیان هم وو حنفیان هم وو حنفیان ورته وویل دا مونږ سره ته وایو دا ومنئ حنبلیان ورته وویل نه دا زمونږ په طریقه باندې کوئ مالکیان ورته وویل نه زمونږ په طریقه هغه سړي وایي زما توبه ده زه یې هم نه قبلوم په سودان کې یو پروفیسر وو په قرآن او حدیث کې ډیګري اخیستې وه هغې دا خلک را وغوښته دا څلور وایې را وغوښتل بلې ګورئ دا راته وایي حنبلیان مې اول تپوس وکړ که دا سړی د امام احمد بن حنبل په مذهب باندې نه وي او د بل امام په مذهب باندې وي آیا دا سړی جنت ته تللی شي که نه شي ویلې تللی شي او ویلې ګوره که دا اسلام را نه وړي بیا جنت ته تللی شي ویلې نه د دې هر مذهب والا نه پوښتنه وکړه ویل خاو د دې صحیح صحیح علاج کوي نو اخر په دې باندې د هغوی سلا راغله چې مذهبونو دعوت پرېږدوئ دا سړی مسلمان کوي کلمه پرې ووایي لا اله الا الله محمد رسول الله پس د هغې نه هغه عیسیانو ته الله توفیق ایمان ورکه او کلمه وویله اسانه مسله ده که دې ملا ته دې کړه به یو څه وایي که هغه ملا ته دې قرآن او حدیث یو خبره کوي یو د علی د الحمد نه ونیسه تر سند و الناس پورې قرآن یو خبره کوي حدیث تر رسول الله یو خبره کوي دا نور دا په لانجه باندې دي نو خلکو ته موقع د دې ورکوي چې قرآن او حدیث ځان له پیدا کړي وی وی مطالعه کړي دین ابل ورته سوچ وکړه کنه د پیغمبر حدیث دی صلی الله علیه وسلم چې کله سب جوړوي قدم د قدم سره څه خو په دې زمانه کې چا ته قدم ورنږدې کړ کنه
صدا غیر جزی مقابل کی بل حدیث نشتا فاتحہ خان پر امام کی خبزا اگر من حدیث پیدا کی دارن پیدا کی دعا برا مخی کئی پر یہ قدم کی نل گول کی ماتا حدیث ہو خیاوئی سوکی خودای شئی اپا لگول کی زدر تخیاما خونن خالق دی حدیث تیار ہوئی پر یہ من خلق جنگ کئی کہ اخفر ورنی زیگر اخفر اللہ پخفر بانی وحی در زنوبات دون اقاور دی دا وجہ صدا دا غریب دی حدیث نندے خبر دی ملاب کتنے دی ملاب تیر چنا صدور گتن مزیت نئی ناغف ملاب پی جنی اپا سا حدیث نی پی جنی حتی کی ملین نی پی جنی نو اپا مخی ویل چی ملاب آسان نقدر دا حدیث بخاری کی نشتا نمال ہوتی سر رسول فاغت پول وقت منیا کی تیر کرو پا کم کی تیر کرو آتا کالے پا کم کی تیر کرو آتا کالا کم کی سر تیر کی اغمد بخاری نسا خبر شی یعنی کلا دون رکوٹ ہے کتام و صاحب کی آتا کالا تیر کرو خوئی کلا بزنو مکلا با استاز نو او چی دوارا باو دو جمع ورد بوا تا خلا من آتا کالا تیر شو اس باتا کالا کی دسی مولاد جوری کی دسی چی تو تخیران شی زمان رونو خبر دادا قرآن حدیث ہو گو رئی اقبل مطالعہ کئی بیبن سودا ہوزی او کدرس نئی ہم درس مصیبت کی بگیر سو بیو سوئی سو بل سوئی علاج دقل وَاتَّقُوا اللَّهَ ذَا اللَّهَ نَوْوِرَي گئی اِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ اللہ خبردار نے پاقت من چی تاثر کوئی وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ مَكِئِ پَشَانْ لَا خَلْقُ نَسُ اللَّهِ چَا اللَّهِ يَرْكُ فْرِي خُرَ فانساهم انفسهم نو الله تچلو کو فانساهم انفسهم یہ ریکھا دبی نبی زیادہ دی زامن دو تیگی چید پردے غم نکی نو دخپل غم برنم خلا سیگی چید بل غم نم خفیدا نکی نو آخیر با دخپل نفس غم نکم سکیگی خلا سیگی بیاب نظام فکر مستمی اولائک من فاسقون بدکارا لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ نری برابر ور والا جنت والا اصحاب الجنت هم الفائزون جنت والا مدینی کامیاب لو انزلنا هذا القرآن على جبل نری قرآن عظمت تا ہوگورا تاثر قدر نشتا کمان رانے گلے دا قرآن على جبل پہ غربانے لرائیتہو خام خاتا بلدن دا قرآن لرا خاشعا عاجزی کون کے متصدعا من خشیت اللہ چکلی چکلی غیر اللہ دا وجنا و تلک الامثال ضرب حال الناس او دغه حالات تھی مثال نے من بیان ہوا غیر رفاظ خلقو لعلہم تفکرو دیل پارک دے دی سوچو تھی هو اللہ اللذی اللہ ذات تے لا الہ الا ہو چنیش تے حق دار دا بندگی سوال اگر عالم الغیب والشہدہ پوری دن کے دے پٹولو پٹو پٹولو اخکار ابوانے هو الرحمن الرحیم دا اللہ عام مہربان دے او مہربان دے ذات سب لازم اللہ هو الله الذي الله غذات لا اله الا هو شنيك حدار دا بندگي سوا داغنا الملك پورا باجا دے القدوس دیر پاک رے السلام سلام جو معنی ری یو دادا چی بچ دے ہر نقصان نا سلام بچ دے ہر نقصان دیم سلامتی ورکا ان کے رے المؤمن امن ورکا ان کے رے المهیمن ساتھ رکا ان کے رے العزیز عزت والا رے الجبار زور کا ان کے رے مخلوق والے المتکبر خاون دلوئے رے سبحان اللہ فارت اللہ اما یشرکون داغنہ شدید اللہ تشرکی العزیز عزت والا رے الجبار زور ور دے پارچہ والے او دائیں گے خاون دلوئے رے فارت اللہ داغنہ شدید اللہ تشرکی هو الله الخالق اللہ اغزاد سے دغ اللہ اللہ دے او پیدا کون کے دے البارحو جدا جدا کون کے دے المصورو شکلنا ور کون کے دے لہو الاسماء الحسنا اللہ دے پارد نمون خیستا خیستا یسبح لہو ما فی السماوات والارض پاکی بہنے دے اللہ دے پارا اسمان والا اسمکی والا اللہ دور والا حکمت والا بسم اللہ